بلتون زپل وسوسه شازل داس وای آی بلتون زپل وسوسه شازل داس وای په وست پزان او په لالی می خونه ټک وخم گرانو کتون کو اوریدون کو د کیمرامین اصل خان سره زار عربستان مومن یو ځل بیا ساسو په خدمت کې حاضر یم د مینې د خلوص نه ډک سلامونه قبول کړئ د غزل مومن نه پس نن موږ سره یو بل هستی ملمد شازلی او ان شاء الله العزیز د دوی کلامونه هم نه دی اوریدلی خو چې کوم صفات ما اوریدل نو چې ورته وګورم لکه موږ هم په ډېر وخښونه ان شاء الله العزیز دا اوریدونه به یو بل اساسي وای او خواږه به یو مینناک په یو عشقیه به مې ځکه چې زمونږ د تاسو چې کوم پروګرامونه خوښوي دا ټول تاسو هغه پروګرامونه خوښوي چې مینه پکې نو غزل مومند سی په د دې نمبر کې موږ سره ملمو هغه پروګرام به خیر اسنن تا کوم شیر کوم تاسو به وګورئ د شازلی مومند چې کوم دی دا به خیر اسه زر روان یپتی پوری ایډیټ کوم جوړیږي په وسط خان به په خواري کوي او چې هر څومره خواري به وګړه د خیر اسه د دې سره سره زمونږ د یوټیوب چینل دی بلډي و دوی به تاسو خاص وکړي دار سره سبسکرایب کړئ او شیر کړئ او دا پیج د فیسبوک باندې زمونږ بلډي ودان در سره شیر کړئ نو تاسو ته زمونږ د مرګري چې څومره شاعران دي ټول او اواز به درسي ان شاء الله العزيز او تاسو به خوښوي او ټیم به ډیر نه دیسو شازلی صاحب السلام علیکم و علیکم السلام تاسو باندې زمونږ اوریدونکو ته څه وایي د خیر سره مونږ خو هغه مې ډیر انتظار کړو مو چې به مو سمې مکیږي د خیر سره راځي به د ټولو نمک عربستان صاحب تاسو تاسو ټیم ډیر زیاته مننه کوم چې په خپل لغه پاڼه کې مونږ ته مو خره کو او ملګرو ته هم دا خواست کو چې دوی دغه پاڼه خوخه کوي چې مطلب دوی کوشش کوي چې تاسو ته شاعران درورسي او خوخه سيزونه درورسي او یو ځل بیا مننه کوم شکریہ او شیرونه به وایم چې ارشاد نظر غیغم نه پر هر تر دوای رسوم نظر غیغم نه پر هر تر دوای رسوم به زه مجبور یم او داش پتر سبای رسوم واه ډیر مننه نه زرا غیغم نه پر هر تر دوای رسوم به زه مجبور یم او داش پتر سبای رسوم او وخت بدل شوه داده نه لرم په خو تنا کی وخت بدل شوه داده نه لرم په خو تنا کی اوس دیدنونو ته هم ځان پکړی رسوم ډیر ډیر وخت بدل شوه دا د نلرم پخپو تنا کې وس دی دنونو ته هم ځان په کرای رسوم او نازک ما سمره نازک نازک خوونه وکړل نازک ما سمره نازک نازک خوونه وکړل چې داستا سترګو ته هم ځان په سلای رسوم او هر سړی کینی چې خپل خاطرې اوروم هر سړی کینی چې خپل خاطرې اوروم هر سړی پاتی چې داستان تر نمای رسوم او غزل د عربستان صاحب شي ارشاد زو امید یم امکان کورته نظم زو امید یم امکان کورته نظم ته مې ویني لا مکان کورته نظم اعلی ډیر اعلی او ته د هغه کوڅې حال وای نیک بخت ته د هغه کوڅې حال وای نیک بخت ته لګیا وسلطان کورته نظم ډیر مننه او ابرو می ماته کړي چې راتلم ابرومی ماته کړه چې راتلمه کراستون نشو روانه کورته نه ډیر او پرېګ د نند یوسف مخوله بازار پرېګ د نند یوسف مخوله بازار پرېګ د نن خو به تاوانه کورته نه ډیر الله او ما د کور پورانه دو پرلت وهله ما د کور پورانه دو پرلت وهله زب دومره په اسانه کورته نه ځم ډیر الله ما شعر یو سلسله ویلې شو ما شعر به وای ما د کور پورانه دو پرلت وهلې زب دومره په اسانه کور ته نظم او تا خو زوم یې راولې له زندان تا خو زوم یې راولې د زندان له زندان اوس به څه کوي زندان کور ته نظم ډیر ډیر دی وای لا شعر مننه تا خو زوم یې راولې له زندان اوس به څه کوي زندان کور ته نظم او زل زمکه مرور یې مشغله زل زمکه مرور یې مشغله ما هم ستوره کا اسمانه کور ته نظم ډیر اعلی ډیر اعلی او
دغه یو څو شعرونه نور دي چې نه نه د دې ماتم څه مثالونه نه وو یاره نه نه د دې ماتم څه مثالونه نه وو یاره ما مخ واخا او ما پورې لاسونه نه وو یاره مننه نه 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 دې ماتم څه مثالونه نه وو یاره ما مخ واخا او ما پورې لاسونه نه وو یاره او سمنګ ته را په غاړه وو د دونو کاروبار سمنګ ته را په غاړه وو د دونو کاروبار څه داسې وه چې مونږ پورې سرونه نه وو یاره سمنګ ترا پغاړو د زلونو کاروبار صدا سیوا چې مونږ پوری سرونه نو یارو دیو سړی ته ګورې د وفا داسې انزور وی دیو سړی ته ګورې د وفا داسې انزور وی دا یو سړی ولاړو د غرونه نو یارو ډیر دیو سړی ته ګورې د وفا داسې انزور وی دا یو سړی ولاړو د غرونه نو یارو ما سو خاطرې یاد کړې خو ستا راته پام نشو ما سو خاطرې یاد کړې خو ستا راته پام نشو ما سو جنازې وکړې چې لاشونه نو یاره ډېر اله بیا یې وویل زله ډېر اله ما سو خاطرې یاد کړې خو ستا راته پام نشو ما سو جنازې وکړې چې لاشونه نو یاره ډېر اله ډېر اله او دغه یو اخیری غزل به ووایي چې پخپل پر هر بد از ری میخونه ټک وهما پر هر بد از ری میخونه ټک وهما ستا په تابوت به اخیری میخونه ټک وهما ډیر خبره یو ځل به ووایي مننه پخپل پر هر بد از ری میخونه ټک وهما ستا په تابوت به اخیری میخونه ټک وهما خو دغه انزور به ویزان په دې دیوال وساتم زبا خپل ځان ته په تندی میخونه ټک وهما مننه دغه انزور به ویزان په دې دیوال وساتم زبا خپل ځان ته په تندی میخونه ټک وهما او ستانه به ځان کړم را ټول ټوټې ټوټې لانیا هاي هاي ستانه به ځان کړم را ټول ټوټې ټوټې لالی او په ټول وجود به تمامي میخونه ټک وهما اعلی ډېر اعلی مننه ستانه به ځان کړم را ټول ټوټې ټوټې لالیا په ټول وجود به تمامي میخونه ټک وهما او تمام شپه درځوي ستا د یادونو سیلی تمام شپه درځوي ستا د یادونو سیلی د زړه په ور سحر وختي میخونه ټک وهما ډېر اعلی ډېر اعلی او بلتون زپلې وسوسې شازله داسې وایي بلتون زپلې وسوسې شازله داسې وایي په وس په ځان او په لالي میخونه ټک وهما ډېر اعلی ډېر اعلی یاره خو سبته خبره خیر دی وکړم پروګرام خو زموږ داسې ملګۍ غوندې پروګرام یار یو ښایسته یې خوږ وي که نه خو زیمه شي که یو انتخاب دې پکې وکړو کوشش به وکم خو دغه شعرونه دي چې په ښار کې به راتله کله کله حادثه پخار کے بعد راتله کله کله حادثه وستا ته هم را پیخه د ځنګل حادثه بخار کے با راتل لکل لکل حادثہ وستا تا ہم را پیخا دا زنگل حادثہ او دوی سر پلاسو کی توپکی وی پردی دوی سر پلاسو کی توپکی وی پردی دوی زان سر پلاس کی درزول حادثہ دیر آلا دیر آلا دوی سر پلاسو کی ټوپک وی پردی دوی ځان سره پلاس کی ګرځول حادثه او حیران مشی ورزه چې تل نی ملاری ستون شي ما پرېګدا هاي هاي ورزه چې تل نی ملاری ستون شي ما پرېګدا حیران مشی دا نو وڅا ول حادثه هاي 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 به یو زلو وای مننه ورزه چې تل نی ملاری ستون شي ما پرېګدا حیران مشی دا نو وڅا ول حادثه او دا زده دی تمام جهان په خولي پسې تلمه دا زده دی تمام جهان په خولي پسې تلمه دا ماته چې به هر ځای ودرېدل حادثه ډېر اعلی دا شیرونه نور بر یاد نشي ډیر ډیر مننه ډیر ډیر شکریا ډیر خوند وکړو ان شاء الله الله عزیز اوس بدوی شازلی غزل سی بدوی به نور مرګریم را پیدا کړي مونږ خپلم ټول پیژنو د خیر سره به به دا ټول مرګری چې موږ سره کمل مانو شو دا به بیا ټول په یو ځل باندې را غواړو که زموږ په حجره وکړه په اسد درې په حجره وکړه په بل ځای باندې دا پروګرام به موږ د خیر سره بیا کوو او را غونډه به کوو او خپل د پښتون فریاد
کمې سختې چې تیرې شوې دي په دې وطن باندې کمې سختې د پښتنو سره کېږي دا به ټولې موږ په شعر و شاعرۍ کې ستایو ځکه چې وسم نشته دا به کوو او انشاءالله العزیز دا پروګرام همدغسې جاري نو اوس زه په دې ځای باندې تاسو نه اجازت غواړم د کیمرامین اسد خان سره د عربستان مومن دا الله پام